السلام علیکم ملګرو. السلام علیکم پښتنو. ستړي مشه جوړ په خیر. الله دې وکړي سره جوړ وای سلامت وای. او هفته ورځ دی، هفته او یک شنبه، هفته او اتوار مونږ لایو راځو، ښه پروګرامونه کوو. خو بس هسې یو ځای ته راغللی وو، ولاړ یم دغه ځای کې. مای راشه پښتنو سره به لږ کینو، ستاسو په اجازې سره راځئ چې لږ به کینو دلته، لږې جمعې به در سره وکړم، لږې خبرې به در سره وکړم که ستاسې خوښه وي. که څنګه پښتن، راځئ اوس به دلته کرار لږ کینو، جمعې به وکړو د خیره، او لږ به زه تاسې نه خبرې واورم چې څه حالات مو دي، لږې به ما نه خبرې واورې څه حالات ځمکې باندې چې کینو خبرې. ښه ښه په خیر راغلی، ستړي مشی الله په خیر لره. او انجلو راحت خټک ستړی مشی په خیر. وقار علی وعلیکم سلامونه وروره. اسیم خاکسار مننه وروره. همیرا فیز بیا چرته راغلی، ولا درته وبخیم دلته دغه فرانس سیره. فرانس کې چې کومې ری دشتې ډېرې زیاتې ری، نو مسلسل اته ساعته مې ډرایونګ وکړلو، اته ساعته مې موټر راوچلولو، ستړی کړم، ماښام شو. او نو بس راغلم، ما زه اوس پکېنم، داسې څه نه و، آخر په ځمکه باندې درته کېنستلم. وګورئ ښه، نو دغه ځای ره وګورئ، اوس هم داسې دشته غونته ځای ره. هغه زما بیبي ولاړ دی، او ښه ښه ملګرو نورې ویډیو نه کوم بیا، ولې هلکه نورې ویډیو نه کوې بیا ولې؟ مونږ ته څه پته ده چې ستا کومې ویډیو وي دي؟ څنګه یې ګرانه؟ زه ښه یم، امان او بشیر وردګ. وعلیکم سلام درته وایم. وکاس فاروقی وعلیکم سلام درته وایم. ضیاء الدین خان وعلیکم سلام، په خیر ستړي مشی. هاي چټي چټي خلک سلامونه اچوي. خالد پردیسی سلام وعلیکم السلام. رحمت الله ایم کے مننه. او ستاسې راټولو ته ډېر وعلیکم سلامونه وایم. یقینا چې ډېر بختور انسان یم چې په ما باندې دومره زیات سلامونه راځي، که نه نوره خو نه د فخر خبره ده زما لپاره. یقینا چې زه په تاسو باندې فخر کوم، او یقین مو وشه پښتنو زه په تاسو باندې زړه نه مین یم، ځان باندې ولکه مین وم. د ځان دنیا مې چې رې که نه، دا ډېره لویه ده، نه ورپسې رسېږم. حقیقت درته وایم، دومره لویه دنیا خدای را کړې، نه ورپسې رسېږم. او دینه بهر راوتلم نه غواړم، سترینه راووزم، ډېر پکې خوشحال یم حقیقت سره. الله پاک راته هر څه راکړل، هر څه نه یې پوره کړم، همت نه، کاروبار نه، هر لحاظ نه، عزت نه، شهرت نه، انسانیت نه، علم نه، تعلیم نه، عقل نه، هر څه نه یې پوره کړم. شکر ده دغه رب ذل جلال بے حسابه شکر ده. خو دغې دنیا کې کمی ده را سره، هغه کمی تاسو یې. په دې وجه زیاته توجه زه تاسو ته درکوم چې زه تاسې نه لاسټ کول غواړم. په ما باندې هر څومره درد و تکلیف راشي، والله که زه تاسو د لاسه ورکولی شم، زړه نه در باندې مین یم. په ځان نه یم مین، په دې خپل شکل نه یم مین چې زه دلته کیمرې ته کینم، لایو ویډیوګانې کوم، دا خپل شکل روزانه په شیشه کې ګورم. نور خو څه کوي چې ګاډي کې کینم، دغه ګاډي شیشه هم ځان ته راتاو کوم چې څنګه شانت روغ یم. بس شکر وباسم نارینه یو، خیر ښایسته والی په مونږ نارینهو کې نه وي، بلکې ښایسته والی په زنانهو کې. زنانه وي ده په ځان باندې لګي ګوتې وهي، زنانه وي ده وایي چې والله ښایسته یم، سترګې مې تورې کړې، شونډې مې سرې کړې. ها مونږ او تاسو نارینه یو، په شکلونو نه یم مین ملګرو، په انسانیت مین شی، د یو بل احترام، د یو بل قدر باندې مین شی. ما یو څو خبرې غزل لیکلې وې،
چې دغه مینه چې څوک کوي کنه مینه په کومه خاوره باندې چې کوم خلک کوم ملت کوم نفوس کوم عوام کومه قبیله چې د مینې محبت بنیاد یې خی وي او یو بل سره مینه محبت ساتي په هغه رب درته قسم کوم چې هغه پاسه ما هم ویني او تاسو هم ویني هغه ځمکه الله پاک ښایسته کوي او هغه ځمکه باندې ښایسته ښایسته فصلونه راخیژي او په خدای درته قسم کوم چې په کومه ځمکه باندې حسد وي او په کومه ځمکه باندې بې ایمانی وي او په کومه ځمکه باندې دوکه فریب او یو بل پسې کنځاګانې یو بل پسې پوچې او ردې وي زه درته نه وایم صلاح الدین ایوبی وایي په هغه ځمکه باندې بې ګناه بې رحمه قتلونه کیږي بې ګناه خلک مړ کیږي حضرت عمر رضی اللہ عنہ وای اغه خاور خدای پاک سپیره کوي خالد بن ولید و خالد بن ولید وای چې په اغه خاور باندې نارینه نارینه او کې همت نارینه او کې مردانگی ورکیږي بلکې نارینه د خزو په شانت ځانونه بیا خی او د خزو په شانت خپل چیرې خسته کوي دا سره ډیرو خلکو خسته خسته کوټه کوټاوی دي چې په دغه شیونو باندې دوی ورکړلې دي چې په کومه ځمکه باندې بې ایمانی شوله په کومه ځمکه باندې چې یو بل ته کست او کینه شوله هغه ځمکه بربادیږي هغه ځمکه سپیره کیږي او هغه ځمکه په سر باندې بې ګناه خلک قتلیږي نه ګورئ پرې افغانستان او پاکستان کې نه ګورئ ډم شي دماکه وشي بم شي بې ګناه خلک سرې غوښې سرې وینې توی شي ګریوان کې څوک نه ګوري چې د خپلو عملونو د وجه هغه وکړل ده داسې وکم اغه وکړل الله دې تباه او برباد کی اغه وکړل خدای دې داسې راسي وکي ها اغه طالبان وکړل الله دې تباه او برباد کی اغه امریکایان وکړل رب تعالی دې تباه او برباد کی امریکایان خو خدای ته تباه او برباد کی الله دې همیشه تباه او برباد کی اغه خو کروغ یو کا جوړوي خدای تعالی دې همیشه تباه او برباد کی خو چرته را خپل غریوانونو کې پرب قسم کا وګورو چې مونږ یو مونږ پخپلې پخپله وای چا وای پخپله تاسو دا خبر اوریدلې وای چا وای پخپله نیتونه مو خراب دي د سترګو د نظر مو ګنده شوی ره مردار شوی ره پلید شوی ره مخکې را سره یوه خور په ټلیفون باندې وه په میسنجر باندې په لاره کې را روان وم ما یوه خورې ما یې فیسبوک کې آنلاین یم هیڅوک راته ټلیفون نه کوي او چې کله ټلیفون ته ناست هم نه هیڅوک راته ټلیفون نه کوي او چې کله ټلیفون نه وي نو هر سړی راته ټلیفون کوي ما زړه مې تنګ دی پرې لارې روانه لګي خبرې را سره وکړه وایي زما دومره لوی قسمت زه تا سره خبرې وکم خفه شولم وایي ځان نه راته غټ فکر مه کوه خورې مې خبرې کوه دې خورې یوه خبره وکړه وایي ستا ډېرې ښایسته ښایسته ویډیوګانې راځي ډېره زیاته خوشحالیږم وایي هره ویډیو دې مور ته خیم وای خدای دې خوشاله ساته وای دنیا ډېره ښکلې خدای پاک جوړه کړې وای وروره وای د زمونږ ملکونه ولې داسې ښکلي نه دي وای زمونږ ملکونه وای ملک ته څنګه تیریږي و خورې ته ماته دغه سوال دغه جواب راکړه زمونږ ملکونه څنګه نه ښکلي کیږي وای و خورې زمونږ نارینه خراب دي زمونږ زنانه وي خرابې دي داسې نه دي خراب چې استغفرالله استغفرالله داسې نه دي خراب خدای قسم دی و خورې نظر ګنده شوی ره ذهن مردار شوی ره زړه چې ره زنګ وهلی ره ورسېدلې ته څه فکر کوې خورې څه فکر کوې چې دغه شیونه مردار شي نظر مردار شي ذهن ګنده شي زړه باندې زنګ راشي او بېمانی شي ته فکر کوې چې الله تعالی به زمونږ ځمکې ښایسته کړي زمونږ وطنونه به ښایسته کړي د کافرو په وطنونو کې مونږ ناست یو داسې نه ده چې کافرو کې وطنونو کې صرف کافر اوسېږي د کافرو وطنونو کې مسلمانان هم اوسېږي زه اوسېږم داسې ډېر وروڼه اوسېږي د غټ غټ فامیلونه اوسېږي زمونږ ولې نصیب داسې په دې وطنونو داسې ملکونو کې شوی ره ها کره کرې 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 کافرو ځمکه وي که نه کرې کافرو ځمکه وي او بیا ووایو چې دا خو دې کافرو دنیا ره نو کافرو ته الله پاک جنت پیدا کړې دا دنیا کافرو ته الله پاک جنت نه پیدا کړې خدای قسم دیو الله وایي کنه الله
پیدا سی فکر ما کوي چې کافر ته می جنت ور پرې خولې چې مزه کوي دا خلک په دې دنیا م سوځوي په غي دنیا م سوځوي مگر هم دومره درته وایم درې کافر په وطنونو کې به د مسلمانان چې زمونږ نصیب ولې شوی را په دې خسته خسته وطنونو کې دا خسته خسته مزه او مزه الو خسته خسته گاډي مو اخستري قیمتي قیمتي گاډي مو اخستي خسته خسته پاک پاک کورونه لرو خکولی خکولی پاک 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 زندگی لرو ها کورونه زمون کورونه ته چرته نه شي کورونه مزلیږي خو سر خپل کورونه بدته وای واخنه غړ ز خپل کور ډیر خسته ساتم په دې چې خبرې وګړي وډي کو ز صفای ډیر زیات شوقیم او کور ډیزاین ډیر زیات خوند راکوي کور ډیزاین کم دیوالونه هر رنگ دیوالونه جوړ کم دا درته وایم چې مای خورې مای څه فکر کوي زمونږ نصیب ولې په دې باندې وطنونو کې شوی رهی مونږ خو کافر نه شو کنه او هغه ورونه هغه خویندې چې په دې اسلامي ملکونو کې دي حتی د عربو ملکونو ته به راشو پاکستان افغانستان وبرې د عربو ملکونه هم ګنده شوي دي ولا تیارې کې چې کله تیارې کې ناست د عربو ملکونه وګوره که ناسې خړ سپېره پراته دي خړ سپېره زړه به هم ته نه تنګ شي په دې بلډنګونو باندې خو مه غلطېږه چې دا بلډنګونه یې ښایسته دي هغه نیچر راته وښیه لکه څنګه چې د یورپ ښایسته ښایسته ویډیو وي درته کوم داسې نه ده چې یو ځای ته ځم هلته ښایسته دا وګوره ټول ځایونه ښایسته دي دا په دشته کې ناست یم سوچا فرانس کې یوه دشته ره چې په څلورو ګنټو کې دا دشته ختمیږي نه یقین مو وشه دا دشته ټوله ښایسته ره ټول ګلونو نه ډکه ره مکمل ډرایو مې کولو مکمل اته ګنټې ما ډرایوینګ کولو دا غرونه او دا دشتې دا ټول ګلونو نه ډک دي که داسې مخ اړوی رونو زیړ ګلونه دي که داسې مخونه اړوی سره ګلونه دي وبه وایه چې وربه ته پرې خاورې څنګه رحمېدلی دلته خو انسانان نه اوسېږي په خدای را قدرتي ګلونه دې څنګه پیدا کړي دا زمونږ په وطنونو کې ولې نه پیدا کیږي زمونږ په وطنونو کې خو مونږ او تاسو فصلونه وکړو شپه او ورځ ورته انتظار کوو او مونږ رب ته سوال زارۍ کوو چې ربه باران راونه والې زما څه فصل تباه کیږي ربه سیلاب رانه والې زما فصل تباه کیږي او مونږ رب باران وکړي او مونږ رب سیلاب راولې فصل تباه او برباد شي وجه څه شی ملګرو نیت خراب دی نیت زړه ګنده شوی زړه زنګ وهلی ورسېدلی نظر پلیت شوی ره ولهی که بله خبره وي بله خبره وله کوي بې ادبي ډېره زیاته معاف وي سپین چې ره سپین ډېر عیاش ملک دی ډېر عیاش په یورپ کې زما په نظر کې چې سپین نه به عیاش ملک بل نه وي او سپین چې ره اسپانیا چې ورته وایي سپین کې بیچونه دي د سمندر بیچ چې ورته وایي خلک چې لامبېږي نو سپین کې به داسې بیچز دي بې ادبي ډېره زیاته معاف وي بعضې خویندې زما ویډیو ګوري خو چې هلته نارینه او ښځینه مکمل بربنډ لمبېږي بربنډ د خرخرو د ځناورو په شان دی نو هغه ملګري سره داسې تاوېدلم نو ملګري راته وایي هغه بیچ ته به نه ځو وګوره ما تصویر هم اخیسته ره داسې ډېر لرې لاړ وو ما یې داسې تنها ځای پیدا شي چې هلته سمندر په غاړه کینو نو وایي دې پله ته مزه یار ما یې ولې وایي دې پله ته په دې مزه وایي هغه طرف ته چې لاړ شي وایي نو دنیا خلک دي وایي ټول بربنډ لماست دي که ښځې دي او که نارینه دي وایي ټول بربنډ دي وایي داسې بربنډ نه دي چې لکه څنګه د سمندر بیچز باندې لامبې و دا نری نری معمولی معمولی جنګیو او نیکرو کې دا لامبې وایي دلته خو بې ادبي د ډېره زیات وي وایي دغه نیکر هم نه دي اچولي که ښځې ری او که زنانه دي که زنانه دي او که نارینه دي وایي ټول بربنډ پراته ری نو یو ځل داسې حیران پاتې شولم ورته ومې ویل ما یې زه حیران پاتې یم چې د خدای پاک تندر څنګه نه راغورځوي په دې خلکو باندې تندر څنګه نه راغورځوي دې خلکو باندې چې سوچای دې ځمکې کې ریګو سره ریګ کې دومره څنګه بې عزتي وي دومره څنګه بې شرمي وي لکه دغو خلکو کې چې رهی نو دی راتاو شو راته وی وایي بې شرمي صرف په دې کې شوله سکندره چې بس جامې وویستلې او دلته پراته ری او ریګو په سر پراته ری او صرف په دې بې شرمه شول نو زه ورته راتاو شولم ما یې څه فکر دې وکړلو لکه چې فکر کوې چې د کافرو طرفداري دې وکړه وایي وروره وایي ما وایي چې ته به ډېر عقلمند وې خو نن واقعي زما مخامخ عقلمند نه یې زه ورته په خندا شوم وایي نه دا خبره راسره صفا کړه خدای قسم دې څه راته وایي تاته تاسو ته پته راته وایي وایي دا خلک چې دلته بربنډ پراته ری که نه
خدای کا ور سره خوا کې سړې داسې ګوري چې دا جینر سره خوا کې بربنده پراته رې کنه وای راځرې داسې تاوم کنه ما ته پته چې دلته بربند جنکیانی بربند لکان پراته ری ما لاس نه راونی ولې درته مې ضرور الته مزه الته بربند خلک دي نو راتاو مې کړې وای زمونږ وطنونو کې وای یو خور به په حجاب کې راوتلې وي بازار ته یو خور به په حجاب کې راوتلې وي ټکرۍ به په سر وي بازار ته به راوتلې وي وای خدای قسم دی همدغه هلکان د جمعې په ورځ به جمعې مونځ ته ځي ښایسته جمعت ته به ځي وای جمعې مونځ مې وکړو همدغه هلک به په بازار کې دغه نظر به پلید کوي نور خو څه کوي چې هغه جامې اچولې وي هغې خور پسې به هم د ده نظر غلط روان وي وای مونږ دلته چا بربنډې پرتې ری والله که ورته ګورو دارې لاس نه مې راونیولې درته ومې چې اخوا مزه وای داسې اخوا مزه وای په دې مزه صبر وکړئ دا یو بیا کل انسان لږ بیا بلاک کم ډېر کم عقل شار او وای په دې مې لاس نه راونیولې چې هلته مزه په دې چې نه غواړو چې دا خپل نظر ګنده کړو نو دا ټیک خبره نه ده زمونږ وطنونه دغې خور خبره وایي د زمونږ وطنونه څنګه نه ښایسته کېږي زمونږ وطنونه به هلته ښایسته شي چې د زمونږ نظر ښایسته شي زمونږ وطنونه به هلته ښایسته شي چې زمونږ ذهن ښایسته شي او زمونږ وطنونه به هلته ښایسته شي که نه د زمونږ زړو کې رحم حوصله صبر او بل ته احترام پیدا شي دا ټولې خبرې ممکنې شته نه زمونږ ذهن پاک دی نه زمونږ نظر صحیح دی او نه زمونږ زړه کې احترام مینه محبت عزت شته وله تاسو به وایئ چې دا څه ګډې وړې وایه لیکن په خدای وشه خپل کور کې ورور سره په جنگ دی ورور ته په کسته او په کینه شوی دی نو څنګه به بیا تمه وساتو چې همسایو سره به بیا ښه وکړو څنګه به بیا تمه وساتو چې همسایو نه به بهر بیا ښه وکړو ها ما پرایویټ خلکو سره مدد کوم پرایویټ خلکو سره مدد کوم کله کله واره چې څومره مې وس رسېږي یو خور وي یا یو ورور راته ټلیفون وکړي ورور ډېره زیاته غره بس چې هغه وس مې وي نو ورسره کوم او چې نه وي نو ملګرو ته ووایم چې ملګرو یو 200 روپۍ راولېږئ دا کس ته یا تاسو ورته ولېږئ ها نو ملګرو باندې یو کس ته یا جومت ملا ته یا جومت ته یا داسې کوم داسې ډېر زیات هغه وي که نه چې وس مو ورسېږي دانه چې یارې وسره نو خبره اوس داره چې حیران په دې شم چې نه اوس زه حیران پاتې یم چې را تاسې په دې وخت کې هم چټي کنځاګانې کوئ اوس ما درته ویلي څه دي د خدای بدبختو خلکو چې تاسو په دې ټایم کې هم غلطې خبرې کوئ ماښام دی زمونږ د مونځ وخت دی را ویډیو ریکارډینګ در سره زر ختموم دی ماښام ته وګورئ د خولې مو لږې صحیح کوئ د دې ماښام وخت ته وګورئ دا خپل زړونه د همدغه خبره خو درته کوم خو تاسو پوهیږئ نه تاسو بیا هم ګډې وډې وایه همدغه خو درته وایم چې دا خپل نظر صحیح کوئ دا خپل زړه صحیح کوئ دا خپل ذهن صحیح کوئ او دلته هم خپل ځانونه ښایي چټي خبرې کوئ کنځاګانې کوئ د خدای بندګانو تاسو ته ما په هغې ویډیو کې هم هغه تیر ویډیو کې هم یوه خبره کړې وه نو دلته یو پنجابی و یو چا باندې پیسې یو چا ترې نه پیسې وهلې وې تقریبا یو 15,000 یورو نو هغه ریر یو کس راته وویل چې دې کس نه چا 15,000 یورو اخیستې دي نو هغه ته ورغلم ملګری مې و ورغلم ورته ومې وای پیسې چا درنه اخیستې وای یاره داسې یو ایرانی ده داسې خیره پیسې مو ورته په مازدیګره کس نه راواخیستلې حتی چې هغه کس ورنه معافي هم وغوښتله نو وای ته څوک یې ډېر راپسې و که نه نو اردو کې ورته شم ورته ومې چې ومې ویل مای عادل مای هم ګونډے هم ګونډے نو داسې درته وایم تیرې ویډیو کې مې درته ویلی وو چې تاسو چې ما سره کار وي که نه تاسو چې ما سره کار وي که داسې دومره توریالانه یې که نه دومره توریالي وای زما خو در سره کار نشته خپل ټلیفون نمبر خو دلته ویلی نه شم ښه در ته پته شر سړی زما ټلیفون نمبر کاپي کوي چا کې چې څومره غیرت توریالی او پښتو ورکوي که نه ما سره تاسو دښمني کول غواړئ په هره ویډیو کې درته اډرس ښایم په دې ویډیو کې هم درته وایم تاسو زه په آسٹریا کې اوسېږم په آسٹریا کې په ویلز سیټي کې ویلز کې ویلز دا یو شار دی دې کې زما کور دی او کور زما چرته دی دا ادرس هم در کوم د ویلز یو هسپتال دی ډېر لوی هسپتال دلته په هسپتال
یو ہسپتال بھی پہر سٹی کے واڑو کی شہرونه چکم دے زمونگ ویلز ډیر واڑو کے شہر دے ډیر واڑو کے نو پدے ویلز کی تش یو دانا لوی ہسپتال چ مین ہسپتال ورتا وای کرنکن ہاوس ورتا وای تے دغ ہسپتال مختا یو خستا لوی دی گلانو دکان دے گلان پکی خرچے گے مارکیٹ تے داسے دننا تا ٹول یو دکان دے تارا سکندر ظاہر ہے کتا سو دمرا توریالی وای کنا تاسو واقعی دومره پښتانه وای کنه او تاسو واقعی دښمنی کول غواړی کنه راشئ دلته ا پښتو مو ثابته کئ ا غیرت مو ثابت کئ اچھا دومره کنزلې دومره چټی چټی وای کنه دا درته نو وایم دلته کنزلې وکئ تاسو خو راشئ سکندر مخې ته خو لږه داخله وخوځوئ که څنګه ہاں ا پنجابی خبره چې هم ګنډے ہیں لږ احتیاط کوئ صحیح ده وای مینه مې ایمان ده په غیرت مو هم ایمان ده صحیح ده کنه څومره چې مینه ناک یو هم دومره په غیرت هم کلک ولاړ یو صحیح ده ملګرو دا هر پښتون پښتون ته زما د ادرس اعلان ده هر پښتون پښتون ته هغه پښتون ته چې په نفرت وي او هغه پښتون ته چې ما سره شخصي کار وي صحیح ده کنه دا زما ادرس ټلیفون نمبر خو درته درته نشم ویلی او بل تاسو ما ته افغانستان پاکستان ادرسونه رانه کړئ ښه درته پته رہے چې دا ورور ډېر زیات مصروف ده شپه ورځ په سفرونه یم والله که دومره وخت وي چې زه سپږو ته وخت ورکم دا خبره مې درته وکړه کنه هغه انسان ته زه د سپږې وایم چې هغه ما پسې ګرځ ما پسې ګرځي ها او ما ته بدې ورځې وایي هغه انسان ته زه د سپږې اوقات ورکو د سپږې صحیح ده اوس چې دا خبره در باندې ډېره بده لګېدلې وي که نه نو تاسو اوس تکړه شئ که نه زما ادرس پسې راشئ صحیح ده که نه زه اوس هم درته وایم چې د سپږې اوقات لرئ او هغه وخت کې چې سکندر ته مخامخ کېږئ که نه په خدای قسم دی د سپږې اوقات به نه لرې خو را سکندر مخامخ نه دی د سپږې اوقات دی والله چې واچوم د سپږې اوقات دا درته کلیام براه راست په دې لایو کې وایم هر یو توریالی چې صحیح ده که نه په مینه محبت درته وایم په هغه وخت کې بیا به لایو نه وي هغه وخت کې وای دا زړه چې مې پښتون و په غیرت کې لیونی شو یو شور شو چې ارمان په محبت کې لیونی شو وختونه ورته ټیټ شول خو دا سر ورته ټیټ نه شو دا زړه چې مې پښتون وو په غیرت کې لیونی شو صحیح ده وایي آمنے سامنے بات کر دا کنځاب مه کوئ لایو ویډیو کې ما مخکې درته ویلی وو چې خدای تعالی ته وګورئ دغه میندو خویندو ته مه تیریږئ صحیح ده زما مور یوه پاکه بیبی ده او زما مور یوه زړه ښځه ده څنګه چې ستاسو میندې دي صحیح ده او زما مور د یوه مدرسې عالمه ده چې د قرآن درس ښځو ته ورسوي همیشه مدرسه کې ناستوي همیشه را قرآن درس خرکو خلکو ته رسوي صحیح ده او تاسو سپکو خلکو زما مور ته نشئ را رسېدلی زما مور مخې ته را سکندر په شان ته غټ غټ بچیان ولاړ دي سکندر د هغې مور زوی ده سکندر ته خو تاسو لږ را مخامخ شئ که نه ها چې په مینه کې هم شکست تر کوي په غیرت کې هم شکست تر کوي نفرت کې خو آخو یا پنجابی ته مې وایي چې هم ګنډې ہیں چې والله چې خطرناک ګنډې ہے نو دومره درته وایم چې خدای کست خدای تعالی ته وګورئ دغه بدې ورځې باندې کئ صحیح دوستۍ جوړې کئ صحیح مینه محبت قائم کئ د ماښام وخت دی پوه شوې نو زه به درې ماښام مونځ وکړم دلته په دې واغه کې نو دا نه چې دا زما لایو ویډیو تاسو واخلئ غلط مطلب ترېنه واخلئ صحیح ده زما هیڅ کوم داسې غلط هغه نشته او نه غلط نظر ولا انسان یم والله که غلط نظر ولا انسان وم خو داسې رہ چې په غیرت هم ډېر ښه پوهېږو په زور او په طاقت هم ډېر ښه پوهېږو نو دومره درته وایم چې هیڅ نه کم نه یم هیڅ نه خو دغه چې کوم دغه مخ مې درته همیشه مخامخ دی که نه دا ټول د مینې محبت ده صحیح ده دا زما خپل شخصیات دي چې همیشه مینه محبت کوم دښمن سره هم په خندا خبرې کوم دښمن سره هم په مسکان خبرې کوم ها خو کله کله وارې بس هغه دا خبره جوړیږي وایي چېرته چې ډب نه وي نو هلته ادب نه وي هغه د ډب خبرې به درته نه کوم ځان راته ډېر سپک ښکاري هغه بیا مخامخ ډېرې خوند کوي مخامخ نو غیرتي خلکو چې تاسو ما سره کار وي ما سره مو دښمني وي که نه نو غیرتي خلکو ادرس مې درته درکړو په دې لایو ویډیو کې چې کوم یو غیرتي سړی وي که نه کوم یو غیرتي وای که نه کوم یو ما وینو سکلو ته ناست دی که نه دا غیرت ملک ثابت کړه ما سره وخت نشته زه تاسو پسې درشم صحیح تاسو ما سره کار دی که نه تاسو ما سره کار دی که نه یورپ کې چې څوک یای
په آسٹریا کې څوک یې سویټزرلند کې تاسو خو ماته بیا ډېر لنډ یې کنه ویلز ته خو ډېر لنډ یې ویلز کې مین هاسپټل دی هاسپټل نه مخامخ د ګلونو لوی دکان دی دا را سکندر خپل ځای دی صحیح دی د چې ګلونو سره ډېره زیاته مینه کوم او د ګلونو یو ښایسته سوپر مارکیټ لرم راشه صحیح دی دا غیرت مال ته ثابت کړئ په دې کمنټونو کې نه دې کمنټونو کې مینه محبت خوند کوي او دې کمنټونو کې ځانونه مس پکوئ که ځان در باندې دروند وي ځان در باندې سپک وي نو هغه میدان کې بیا ځان وښایه چې واقعي تاسو درانت یې او که نه واقعي تاسو سپک یې ها داسې نه شي چې خدای نه وکړه خدای نه وکړه دومره دومره انسانان وای او بیا دومره دومره سپک یې در نه جوړې شي دا خو به ډېره بده شي که نه والله هیڅ ډېره بده به شي نو شرم پکار دی کوشش وکړئ ښا ګلونو وروڼو بس لایف مې در سره لږه نوره کوله به دی چې ناست یم دمه کوم خوند کوي خدا زیره چې زه به در ماښام مونځ وکړم په خیره سره نو بس بیا به لږ حرکت وکړم لاره راته ډېره زیاته رهیلا سهار ته زه ورسېږم ښکلی وخت درته غواړم الله تعالی مو سلامت لره درانده اوسېږئ رب تعالی دې تاسو درانده ولرې او نور به څه زړه نه درته دواره همیشه درته دغه دوا کوم چې رب تعالی لري د پښتون بچی بچی ستوری د اسمان جوړ کړي الهي امین کې ستاسو په خوشحالۍ خوشحالیږم ستاسو په خفګان والله چې خفه کیږم درانده شئ کاروبار ته سوچ وکړئ او زه ځکه د کاروبار خبرې زیاتې کوم چې خپله شپه ورځ په کاروبار پسې ورک یم شپه ورځ بس دا کاروبار پسې منډې کا دې کار پسې منډې کا دې کار پسې منډې کا صحیح ده نو خوند کوي درانده شئ دروندوالی په کسب او په کار کې رہے او بیروزګاره مه پاتې کیږئ بیروزګاره کې انسان سپکیږي ملګرو صحیح رہے کوشش کوئ کاروبار وړوکی کاروبار وي وړوکی یو کار وي خو ځانونه پکې مصروف ساتئ نارینه زیور چې دی هغه کاروبار دی خدر ته پته رہے بیروزګاره نارینه چې کوم دی هغه سپک کاری ملګرو که هر لحاظ نه تاسو هر څومره پاکې جامې واچوئ هر څومره تعلیم یافته شئ هر څومره عقلمند شئ کنه خو چې را کور کې ښځو سره ناست وئ او بیرون راووځئ بازار ته او بیا واپس کور ته خپلو ښځو ته وردننه شئ نو ملګرو دا سپکاوی ده د خپل انسلټ ته چې د خپل د ځان تاسو کوئ که نه نو په کار دی وړوکی کار وکړئ یو ریسټورنټ کې کار وکړئ ریسټورنټ کې چاته لوښې ومینځئ والله چې دا ستاسو شان سره برابر حساب خو داسې مه کوئ چې تاسو بیروزګاره وئ دا انسان خفه کوي دا شی بلکې تاسو زړیږئ دې سره انسان عمر نه زر زړیږي بیا نارینه زیور چې دی هغه کاروبار دی کسب دی ډېر معمولي کار وي خو تاسو یې وکړئ کله وخت درته غواړم ملګرو زما په دې لایو ویډیو باندې خفه نشئ زما لایو ویډیو کې هیڅ کوم مقصد نه و کار خبره مې وکړله خو به در سره ومې کړله بعضی بعضی انسانانو وي بعضی بعضی ټایم داسې خبرې کیږي بهرحال ښکلی وخت ښکلی زندگی ولرئ نو انشاءالله تعالی چې بیا به لایو کوو زه به در ماښام مونځ وکړم ته خدای په امان